دغه شانتی عزتمندو کوشش بد دی کې چې د خپل نیکونه څوک خبر نکیو څومره چې پوشیدگی کې دی شي نو دا به د ډیر اخلاص علامه وي. ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم نا اسعد ابن ابي وقاص رضی الله عنه دا ارشاد نقل کړي، ان الله يحب العبد التقي الغني الخفي، يقينا الله رب كريم، بندگانو کې هغه بند سره ډیر محبت لري کم چې تقوا او پرهیزګاری کوونکي او د خلکو نه ځان بے نیاز بے حاجت ګرځونکي، او بل پکې دا خصوصیت وي الخفیا چې خپلو نیکو اعمال لپټ ادا کوونکي، سونه چې ځان کې په نیکو کې پټوالی راوستی شن دا ډیر اجر سبب دی. ګورئ کله انسان یو صدقه ورکي او پټې ورکي دون حدا پوری پټه کی حتی لا تعلم شماله ما تنفق یمینه، چې د دې ګس لاس تم دا معلومات نشي چې دې خلاص څه خرچ کړي، نو د دې خستا اخلاص ثمره د انسان لسه ملاویږي ادا چې الله عز وجل د دې په وجه دې انسان له د عرش د سوري د لاندې ځای ورکوي. تا سوچو کئی سونا لوی عوض دے، سونا لوی بدل دا دا عر سوری لاندی دا قیامت پورت بانی زی ملاوی دل چی پاغی بانی حس سوری نشت دے، پاغی کی سخت ترین گرمی دا نور انسان تا دا یو میل پا مسافت را نزدی شوی، او هر انسان دا خپلو خلو پا دا خپلو اعمال پا مناسبت پا خلو کی بوی، سوک تر گیتو سوک تر گوڑو سوک تر نوما او سوک چکم دے تر سینی او سوک تر سرا او سوک داسی چی راغی دا خوالا لاندی او یا گز پوری تلی دا، او پا داسی وقت کی تالا و کم عمل بانی دا عرض سور نصیب کی گی نو یقینا دا عمل دی مچد دے اکم عملو نو گنا اعمال دی خو یو باغی کی دا چی دسی